اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدر مندو، مسرا گولڈ میڈلسٹ ڈاکٹر شاہ محمود بنگش سے چہنگو کے واحد بی ایچ ایم ایس ڈگری ہولڈر دے قدر مندو اگر سر ناس تے کتا سنگے کسو تیرے جمعے ہم منگا پروگرام کرے ہو دا نور بیماریوں حوالے سرا خونن پروگرام مو بیا دے جمعے رزے ڈپریشن ٹینشن حوالے سرا ڈاکٹر صاحب ناس تے ٹول نوال خوزے تا ستا دیر مننا کوم چی تا سو منگا ٹائم راکو دیر شکریہ جی تا سو ڈاکٹر صاحب ڈپریشن پہلے سر خبر کہ ڈپریشن کمنگ اوکسو ڈیر خلق دی کہ اختہ دی کاغا مشومان دی کاغا کٹ دی کاغا بڈاگان دی کدس خزی دی آ ڈپریشن شکار دی دا ڈپریشن وی سر ڈاکٹر صاحب ڈپریشن بیسیکلی دس یو چ دایو خفگان دے سر آغا خفگان مسلسل دو درو ہفتوں پورے کنٹینیوسلی یو سڑے پ خفگان کی وی او هغه مزی کې د څه غلطیان یې غنه شوی وی چې هغه باندې هغه پښتویږي او هغه متعلق نیگیټیو سوچونه کوي نو دا سټیټ کوم دی مسلسل هم دسه پاتې شي نو هغه د ډیپریشن مرض شکار شي بیا او ډاکټر صاحب ډیپریشن وجوهات څه دي وجوهات خو دا وی چې کله یو سړی مسلسل خفګان کې پاتې شي نو هغه په جسم کې خاص کر په دماغ کې کیمیکل یو خلل راشي ویل چې کیمیکلز کله لیول متوازن پاتې نشي نو هغه وجنا هغه باندې څه خاص علامتونه ظاهرې دل شروع شي او هغه بیماری طرف ته زیات سره رجحان شي دغه جسم تاسو ډاکټر صاحب څنګه خبر وکړه علامت ولا د ډیپریشن مریض علامت څه وي څنګه پاته بلاږي دغه خو جی یو خود سی چې دا خای کوم دی ډیر زیات بیل پاتې کېدل غواړي روزمره کوم کارونه وي هغه کې دلچسپي نه لري او ډیرو خلکو کې غبراوټ محسوس ای ډیرو خلکو کې چې ډیر زیات خلک وي هلته نه ځي هغه نه علاوه د روزمره سورم کارونه وي هغه چې کوي دې ته هغه کې څه دی تقریبا هغه طبیعت خراب شي ډیر زیات او دا هلته نه بیا کار نیمګړې پرېږدي او لاړ شي خبرې پوهېږي ورنه ډیر زیاتې حافظه یې ډیره زیاته کمزوري شي او د خودکشي سوچونه ډیر زیات رسیدو ته خودکشی سوچونو سرا سرا کا علاج ونی شی پٹائم بنے نو یو ٹائم دا سی رسی سے دا خودکشی اٹیمپٹ ہم کی بیا او اگن علاوا چ دی ہر ٹائم دے تا دا مرگ سوچونا ڈیر زیات رسی ہر سوچ کے دے سرا بس مرگ سوچ زیات وی او بس اوقات دا چ ڈاکٹر تلاڑ شی اگ تا چکل اخپل سچویشن خی اگر کہ اکثر دا خبر گئی چیر مات ڈیر زیات خطرناک بیماری لگی دی دے خو ایکچولی د ټیسټونه صفاوی د ریزلټس کلیئر وی هیڅ بیماری ورته نه وی خدا پام دې کې مبتلا وی دې سوچ کې ډاکټر صاحب ډیپریشن کوم دې هغه اثرات سوی ډیپریشن اثرات دې د سې هر عمر انسان باندې د دې اثرات دي چاہے هغه نرینا دي که زنانا دي که بچی دي اوس نرینا چې وی هغه باندې که دې اثرات تاسو وګورو نو هغه کې چړچړپن ډیر زیات وی هر چا سره جګړې کوي بیا دا رو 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 دا سٹیج کلا زیاد شی نو دیتا دو نشے غڑے رجحان ڈیر زیاد شی نشا شروع کی چونکہ دا دینا تانگ شوی وی نشا دو تا یو شارٹ کٹ وی چیارا دینا با دا سوچ نبز وط اختم خو نشے کی مبتلا شی اخپل زندگی خراب کی او که زناناو کې وګورو نو دا د محوری کومې مسائل وی تو کومې زناناو مسائل دی هغه کې ډیر زیاته تکلیف وی رسولیانې جوړې شي د ډیولپمنٹ سٹارٹ شي یا سسٹ سٹارٹ شي په دو زنناو مخ باندې ویخته ډیر زیات وتل شروع شي او که بچیو باندې مو سوچ وکړو نو د ډیپریشن شکار کوم بچی وي خو بیسیکلی کوم کورونا کې مشران ډیپریشن بیماران وي هغه بچی بیا په ډیپریشن کې مبتلا شي او خاص کر دو تعلیم باندې ډیر زیات اثر وي تعلیم پریک دی اکثر سبق یې دی سبق ورته زده کیږي نه امتحان نه ډیر زیات خوفزده وي خب و سبق زدا وی خو امتحان کې به سړي هغه شی ریزلټس نه گین کوي نو بچي باندې به داغه سرات د دې ډاکټر صاحب تا دا خبر و چې دا کوم ډیپریشن دی دا په بچیو باندې کې کې کچرې ماشران او ډیپریشن شکار نو هغه الریډي بچیو باندې مطلب هغه ډیپریشن بالکل هغه کورونا چې هغه کې یو مریض د ډیپریشن شکار دی هغه سره بیا بلم هم دی سټریټ تراشي هغه چې دی ور سره د ډیپریشن مریض جوړ شي بیا هغه سره هغه کور کې کوم بچی کوم کټه کیږي هغه باندې دغه لازمی اثرات وي
ڈاکٹر صاحب رب شو علاج طرف تا دی ڈپریشن سے علاج تا ہم پتا کی تا علاج بالکل ستاری جی علاج دے پر فرسٹ اف ال خو دس از کاؤنسلنگ دیر زیاد ضرورت دے کے دیکھی میڈیکیشن زیاد فوکس مو کاؤنسلنگ کو چاغ کم کاس دے چاغ نیگیٹو سوچنا پریک دی اور پازیٹیو سوچ شروع کی پازیٹیویٹی غڑے راشی او کوم میڈیسن دی کی میں استعمال لو غمو علامات مطابق میڈیسن ورکو ڈاکٹر سے تا نیگیٹو خبر او کا نیگیٹو سوچ کی دا کوم سوچونا کا یہ مطلب ا سوچونا جی دا دسی وچ دا مسلسل اغا سوچونا کئی ماضی کے دین اثر دسی غلطیاں شی وی نا غم متعلق دا ہم دا سوچ کئی سا غ وجہ نہ دا حالات کو ما بن رغلی دی دا بٹی کی گنا یا مخت رتلون کی وقت سوچ نہ کئی بس ام غو اغه کی وی چې دا کومه ګناه مانه شوی یا کومه غلطی مانه شوی دی ډیپریشن مریض ته خوب و غیره دی ولې سره بالکل جی دی کې دسی وی چې یا خوب به انتها زیات رسی خو بیا ولې به انسان او یا څه دی خوب به بالکل نه رسی دوی دوی درې درې ورځې هم د وی ختیرې دا مریضان ډاکټر صاحب علاج طرف برا شو دا خبره اغه کی علاج د کې هوموپیتی کې تاسو سره شته بالکل جی هوموپیتی کې ډېر خو ټریټمنټ دی ډېر خو میډیسن دی ور سره مو کاونسلینګ کو کاونسلینګ سره سره ان شاء الله د سیم مریضان کوم وی هغه ورس پرس سره زندگی غړې راشي او زندگی غړې کوم دی هغه ډېر ځان وی او هغه سوچونه څنګه نیگیټیو ثاټس دې ته کوم رچی او هغه نه دا بیماریږي هغه ختم شي پوزېټیویټی غړې راشي اور رو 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 چیز زندگی طرف تراش یو خستہ خوشگوار زندگی تیرے ایزا خلق قدرمند تو سنگ ڈپریشن والے سر خبر اوار در ڈاکٹر صاحب آغا اثرات علامات و دارا کم علاج ہم ذکر کو چی مونگ سر پراپر علاج تا دی آغی والا خود دیزی که با یو بلا خوشخبری خبر ہم زدار کم چی ڈاکٹر صاحب اتوار رزی کم چیک اپ کی آغا فری دے و دارا کم کم دوائی راشی نو آغا بندی 50% دو ڈسکاؤنٹ کئی زه ډاکټر صاحب خپل ذاتی هم اپریشیټ کوم چې تاسو هنګو کوم غریب خلک ته هغه لپاره تاسو دا پیکیج ورکړی او دا رقم قدرمندو که تاسو هم داسې ډپریشن مرض کې شکار وئ نو تاسو هم ډاکټر صاحب سره کانټیکټ کولی شئ د کوم تاسو سکرین باندې نمبر کتلی شئ دې ته تاسو واټساپ او دا رقم کال هم کولی شئ او دا رقم څوک هم مطلب غواړي چې مونږ ډاکټر صاحب سره ملاو شو نو هغه دې هم دې باندې کال وکړي او تاسو کلینک پتہ ہم یاد ستے پڑ بازار سرا بالکل مخامخ علی مارکیٹ کے دزی کے وہ ڈاکٹر صاحب کلینک تھے قدمانو چورا ہم مینوال دی چی ویڈیو گوری اگو تا ہم زدہ درخواست کون چی تاسو ویڈیو زیت نزیت اشیر کے چی ٹول مسلمانان تورستی چی آغا دا مارس کی منگا اوکسو دیر زیت خلق تی چی آغا دی مارس کی شکار دی مطلب با اگو مختلف سوچونا کئی و در اکم دیر دسی ینگ دی چی آغا ہم دا مارس کی شکار دی و کم منگا اوکسو وڑا اوڑ کی ہم دسشتا دی چی آغا تیاری وکی اگزام تا بیا کلا هم اگزام تا لاړ شي نو غځي کې هغه نه ارس په ير شي نو دا ټول د سی ریلیټډ دا ډیپریشن سره خبرې دي نو تاسو ډاکټر صاحب ته بالکل راتلې چې او کلینیک تا چې هغه کلینیک وته هم تاسو ته مو خیال پټ بازار سره بالکل مخامخ علی مارکیټ کې تاسو راشه ډاکټر صاحب ته او ډاکټر صاحب نه تاسو علاج وکي او تاسو ور محمد عثمان کرشی ته اجازه ورکړي او دا ویډیو لایک شیر کړئ چې ټول هنګو بلکې ټول عوام ته ورسی ان شاء الله آئندہ پروگرام ته هم سره اوسئ لوی الله پامان.